اللہ تبارک و تعالی جواب کو فاوحا الیہم ربہم وحی اکلل دیت رب دوی چی لنہلکن الظالمین چی خام خواب حلاکو منگ ظالمان لرا اللہ وی زبای نیست و نابود کم دی پیغمبرانو تا دم کی ورکی زبا ورلد دنیا ننم نهاد رکم ولنسکننکم الارض من بعدهم او خام خواب اسو متاسو پزمکخ پلا باندی تاسو با اسوم پزمک باندی من بعدهم رستو دا اغینا دی با حلاک کم او تاسو با دزمک وارسان کم او تاسو بیازان لپزمک کی اسی گئی دا سوک چی تاسو تا دمکیانی درکی ذالک لی من خاف مقامی و خاف وعید اللہ تبارک و تعالی دا وعدہ زما دا چاچا سردہ چی دشمن بای حلاکو مو دے با پزمک عبادو دا وعدہ می دا اغچا دا پاردہ لی من دا اغچا سردہ خاف مقامی چی یریگی دا پیشی زمان چی زمان دا پیشی نیریگی وخاف وعید او یریگی دا عذاب زمان چی کم کس زمان دا پیشی نیریگی چی دا اللہ پا دربار کی می حاضری دا او دا اللہ پا دربار کی با پیشی کو مہی اور از با اغی عدالت کی پیش کی گم وس عارضی عدالتو ندی یو رز با حقیقی عدالت لگی چاگا با دا اللہ عدالتی حدیث مبارک کے رازی یو تن با دخپل زین قدم نشی خوزولے قدم با سوک نشی سندولے اس کو با عدالت کی ولاڑی او پا غٹیم بزان لد دروغ گوا پیدا کی پا عدالت کی با پیدا کی او دا دروغ گواہی با ورلو کی مخامخ با دیسی ہو کی دا اللہ دیسی عدالت تے چی سوک با قدم ہم دا زین نشی خوزولے تر سوچے تے نا یو سو خبرو پا بارکی تپوس نشی کے دلے تپوس چی تی نیشوے قدم با نشی خوزولے دا اللہ عدالت بای ملائک پا پسفونو کی ولادوی خبری با ایس سوکم نشی کولے دزمکی دا اخیری حدود چی دی پا دیر طولو باندی با ملائک ولاری گیر چاپیر با ملائک وی او منس کی بای انسانان ولاری قدم بسوک نشی سندولی چی دی سوتی ندی یو سو خبرو بارکی تپوس نیشوی اول تپوس پتی وشی عن عمری ہی فی ما افناہو عمر دی پسکی پناہ کڑے مالا لگ جواب راکا عمر دی پسکی پناہ کڑے عن عمره فی ما افناه عمر دی دسکی پنا کڑیو مال جواب راکا پنزوس کال عمر می در کڑیو دیو اس جواب رکی چا اللہ پنزوس کال می دو دنیا دا پار مزدوری کڑی و پیسی می گٹنی وی و بچو می خوڑنی صرف دی دنیا دا پار پیدا گی دا وجود صرف دو دنیا دا پار دے چا گٹم با خرم با اسکم با دنیا دا پار مونگ سمر مسافرے کو اخیرت تا پارا مساپریشتا دا جون صحی سمونگ اخیرت لور کردی دا یو پا رمضان المبارک کی پا طول کال کی لس رزی اعتکاب یو پاگی کی مویکینے چی مشورو کو چی یو تن دی اعتکاب تا ورکو چی دا جماعت خوش پاتی نشی سوک پکینی یرا پلان کے بکینی اگا فارغ دے زنے مفارغ اعتکاف تم مشورہ کو پر طول کال کی یو پیرا اعتکاف لس رزی رازی اغیتم مشورہ کو داشتا چی صحابہ کرامو مشورہ کردی چکی نا اعتکاف تا سوک سوک کینی پا عبادت کی بم سڑے مشورہ کئی چی سوک سوک کینو تا کینیو کنکینی دیتم منگا مشورہ کو مشورہ نمونگ چی طول کال تیر شوی دی منگ دا جون سمر اس اللہ لور کردی صحابہ کرام با دا یو جہاد نرالل کور تبلا نو تلی چی امام الانبیاء بولا واپسی تشکیل کرے پا دی طرف زا صحابہ کرامو دا تلو تاریخ معلوم دے خود را تلو تاریخ دا صحابہ ونشتا تلی دیو پا کم کم گھٹ کی دا پنشوی دی دا کم کم زین برا پاسی کلے کم دے اور آپاسی با کم زے وطن کم دے اور آپاسی با کم زے ہم ان خوایو یا اللہ پخپل بیستر را لمر گراو دی دا غٹ دعا دا پخپل بیستر را لمر گراو دی
سم خوشحالی گی چی دا کل مرگ دے چرت پخپل بستر را لمرگ راول نو دا عمر بارک با تپوس کی گی فی ما افنا ہو چی عمر میں در کڑے و دا در ندیسی ویلی کی دو دا دی پسک پنا کڑے نو س جواب با اللہ لورکو دویم تپوس پکی گی عن شبابی ہی فی ما ابلاہو زوانی بارک با اللہ تپوس کی زوان زوانی میں در کڑے و پسک دی زڑا کڑے پا سکے دے زڑا کڑے ہو پا چاکا کے میں زڑا کڑے ہو پا پیس بوک کے او پا چاکا کے او پا خوب کے نن سبا دق قدرے کار زوانان کئی پروجہ کے ورتخصم کار ویلے یا خوب کئی یا پیس بوک کئی یا چاکا کئی روجہ پی لندے طول ورز بودے او چے پتراؤو کے اتر اکاتو شنو غلے بد جماعت نوزی ولے ما دا اتر اکات دی ما تقریر او ریدلے دے چھ تراوی اتر اکات دی بس اتر اکاتو کی بوزی حوال تا با بیٹک کی کینی چکا با شورو کی عن شبابی ہی فی ما ابلا خود دی زوانے با اللہ تا پوس کی کنا اگو احادیث چر تلاڑل چھ امام الانبیاء با ولاڑو ولاڑو قدمون با اوپر سیدل قدمون با اوپر سیدل خبی با اوپر سیدل اگو چر تلاڑ زوانانو صد پارا پیدایو سلور او شپگ رکات تراوی بو کی دا جماعت نبووزی او دا جمعی پا ورز با منزو کی فرز او سنت پا پریدی او دا جماعت نبووزی عن شبابی ہی فی ما ابلاہو زوانانو دے زوانے بارک با اللہ تپوس کی دے زوانے بارک با اللہ تپوس کی جسی نکو خکولی تراوو کی حاضری کوئی خکولی زوانے اللہ در کڑی ولال ادرے گئے شل رکات تراوی کوئے ام امام سے توائے خکول اوگد اوگد قیرت کوئے دا خلگی شپی ورزی دی دا خلگی شپی ورزی دی تراوی در نچر تپوت نشی با جماعتی کوئے شل رکات کوئے او پا مسجد کی کوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پتاسو لازم دی علیکم بسنتی پتاسو لازم دی زما سنت و سنت دا خلفائی راشدین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دورو مسجد تراغ خلق زان زان لتراوی کولی راجم اکڑل ادر دور سرا او پر از منزی خپلو کو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تراو تمخ کے کن شل رکات تراوی با جماعت پا جماعت کی دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور کے پڑھاو شوی طول صحابہ چی کم جوندیو اگر طول ور سر اتفاق نا وڑا خبر ہے دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور کی 20 رکات تراوی را روانی وی دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور کی 20 رکات تراوی با جماعت چکل عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکڑل دا اغی نپس پا مسجد نبوی کی مدینہ منورہ کی دا مسجد نبوی کی او پا حرم شریف کی دا اغی ورزی نپا دی خوابیا دا 20 رکات تراؤن کمی ندیش دا تواتر پی را روان دے سنت دا خلفائی راشدینو 20 رکات تراوی پا اجماع سرا دا سنت مؤکد دی دا خپل اختیار ندے چی سو کئی جو کواو دا جماعت نوزا سو کی سلور رکا تکی سو کی شپک کئی سو کی اتکی سو کی دولس کئی ہر سڑے مولا دے ہر سڑی سر فتوہ دا تو پوئے گی چی دا اتر رکا تا دی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نپوئی دا ولی اغا پشلو اجماع کولا دا اغا صحابی دے چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کمان پس پیغمبر وے نو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ با پیغمبر کمان پس پیغمبر وے لو کان بعدی نبی لکان عمر ابن الخطاب وے دے با پیغمبر دا اگر صحابی اجماع کرے او چی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شل رکات کول اگر نپوئی دو اگر تا حدیث نو معلوم تا تا معلوم شو نبی علیہ السلام سر یو سنگ کے دپن دے کنا دا لاس نیدی سینی ولی ویدے برا سر یو زی پاسی پا میدان محشر کی بھائی یو لاس نی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بل لاس نی بھائی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیولی میدان محشر کی برا پاسی نو دے دا نبی علیہ السلام پسونت خپوی دکتا پی پوی دی تا تا دا نبی علیہ السلام عمل خمالوم دے کا غط خمالوم غط خنو معلوم غط خمالومو
د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه نه تپوس شو وی تراوی سنت وی ستا سره د تراو په سنت والی څه دلیل دی؟ هغه ورته وی زه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته بیدتی نه شم ویلی، دا دلیل دی را سره کنه. که سنت ورته نه وامه نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته به بیا دغه نسبت کوي چې دا هغه د ځان نه جوړې کړې دي کنه. وی زه هغه ته ما رأیت عمرا مبتدعا، زه هغه ته بیدتی نه شم ویلی چې هغه کړي دي د هغه سره به دلیل و، او چې صحابه ورسره وو نو صحابه ولې نکیر نه کوو چې مسجد نبوي کې تراویح کېدلې؟ نو د بیبي عائشې رضی الله تعالی عنها کوډاګۍ هلته ده کنه. بیبي عائشې رضی الله تعالی عنها ولې نکیر نه کوو چې دا د نبی علیه السلام د سنتو خلاف دی؟ تا ته سنت معلوم شو، هغې ته نه معلوم. دا هغه صحابي دی چې خپله به وي وافقت ربي ثلاثا، ما په دریو خبرو کې زما خبره د رب د خبرې سره برابر شوي، د رب د خبرې سره زما خبره برابر شوي. دا هغه صحابي دی، دا تس پسلی گیای، دا عام سړی و، دا عام خلق و چې دا اجماع کوله، او ټول صحابه چې څومره ژوندي و ټولو اتفاق وکړو په 20 رکات تراوو باندې او با جماعت. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرض منځ وکړو، بیا قاریانو تراوی وکړلې، او بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خپل باندې ویتر پړه وکړل، امیر المؤمنین پسې شاته ولاړ. بیا چې د علی رضی الله تعالی عنہ دور راغې، او علی رضی الله تعالی عنہ مسجد تروت، پتاوا عالمگیری لیکلی دی وی چې علی رضی الله تعالی عنہ جماعت تراغې، وی قتل چې خلق جماعت ډک دی او تراو ته ولاړ دی. دعای وکړل، وی یا الله د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ قبر روخانه کې چې مونږ له جماعتونو روخانه کړل، وی دې سیدا جماعتونو ډک ولاړ. نو د صحابه او اجماع، د تابعین او اجماع، د تبع تابعین او اجماع، او حرمین پر روان دي، حرمین کوم شروع دي، او د سلور واړو ائمه سلور مذهب چي دي، یو امام هم د 20 رکات تراو نه پکه باندې قائل نشتا، د یو امام مذهب هم نشتا چې تراوی د سلور د 20 رکاتو نه کم دي، د یو امام پکیم نشتا. سلور واړو ائمه د یو امام مذهب کوم تراوی د 20 رکات نه کم نشتا. او آسان کار دی، هر سړی رساله پیدا کړی دی، او هر سړی حدیث یاد کړی دی، هر سړی مولا دی، او هر سړی فتوا ورکی، او آسان کار دی. تا عالم نه تپوس کړی، ته مستند عالم لتلی چې مولی صاحب تا نه خلص کاله مدرسه کې ایستلی دی او په ډاګو دی خوب کړی دی، تا د استادانو نه احادیث نه دی ویلي، دا احادیث پستا مخې ته نه راغلی. نو د صحابه کرامو عمل، نبی علیہ السلام صحابہ بارک ویلی المهدیین، زما دسی صحابہ دی چې دا په نیغه لار روان دی، دا په ہدایت دی، دنیا کې په د جنت زیر راغلی دی. څنګه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم قول فعل سنت دی، دسی د صحابه هم قول فعل چې دی دم سنت دی. خپل ابو داود شریف کې روایت موجود دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وی الله تبارک و تعالی تاسو د پاره د رمضان روجی فرض کړی دی، او وسننت لکم قیامه، او ما تاسو د پاره تراوی چی دی هغه سنت ګرځولی، قیام د شپې چی دی هغه می تاسو د پاره سنت کړی دی. نو تراوی سنت مؤکد و هغه عام نفل تلاړل، بس تا خوښه ده که دوه رکاته کوي که سلور کوي، د عام نفل دغه دغه دی، که دوه رکاته کوي که سلور کوي که شپږ کوي، آسان کار دی. سبا د پاره به دا نور سنت هم دی کې به م اختیار رو رو میلاویږي، که د سار سنت کوي که نه کوي، ماسپخین کو دوه رکاته کوي که نه یې کوي، دغه اختیار به میلو شي، بیا به پسې پرزو کې اختیار میلو شي، آسان کار به. خلق به ځان له دلیل ګرځي، ما د پلانکي نه اورېدلی دي، ما د پلانکي نه اورېدلی، د پلانکي نه دې اورېدلی دي. او دا زه چې درته وایم چې امیر المؤمنین هغه صحابي چې په لاره به را روان و شیطان به لار پرېښودوي، عمر را روان دی رضی الله تعالی عنه. هغه صحابي چې شل رکاته کول دی نه پوهېدو، د د امام الانبیا د زندګۍ نه ناخبره و، نو چې د نبی علیه السلام نه ثابت نه وې، نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ولې شل رکاته کول؟
او چې صحابه ټول ونه ولی صحابي انکار نکو چې دا عمل نبی علیہ السلام نه کړی ته ولی کوي نو چې د صحابه نبی علیہ السلام نه ثابت نه وي نو صحابه به ولی کول او د ننه پوری په دې اجماع را روان ده تواتر عملی را روان دي ننه پوری سمره اکابر چلی په دې را روان دي خو بس آسان کار دی خلق هم ځان له یو دلیل قدرې ګوري چې صرف یو خبره د چا نه ووري چې هغه ورسره بیا موبایل کی چې ځان له صرف قدرې دلیل پیدا کی او بیا د رمضان المبارک میاش دې کې خو کوشش کوئ چې ډیر کوئ شل رکاته تراوی کوئ بیا پسې ودرېږئ ځان له تهجد کوئ دا شپې روڼوئ لږې شپې درته پاتې دي او څه لاړلې داسې ورځې به بیا را نشي ګورئ داسې ورځو کې نن که نه چې اوده یې اوده نو الله وایي د روجهدار خوب راته عبادت دی ته اوده یې او الله وایي عبادت دی داسې شپې ورځې دي ته په دې کې نخرې کوله او داسې شپې ورځې دي چې غلی ناسې غلی نو الله تبارک وتعالی وایي د روجهدار غلی والی چې دی دا زه له سبحان الله لیکم روجهدار چې غلی ناسې نو عملنامه کې لیکل شي سبحان الله روجهدار چې اودی نو لیکل شي عبادت شماریږي نو دا داسې ښکلی شپې ورځې دي ځوانانو د ځوانۍ باره کې به الله تپوس کې عن شبابه فی ما ابلاه چې ځواني دي په څه کې زړه کړله ماله د ځوانۍ جواب راکړه زمونږ د ځوانو خدا جواب دی زړې م کړلې په شلو رکاتو تراوو سمې د ځوانانو نه راځي بس الله دې په ځوانانو رحم وکړي او په چکۍ دوه درې ګنټې سمې راځي او په تاش راځي او په خوب راځي او تراوو ته ستونی مات دی درېم تپوس به وشي د مال په باره کې چې مال دې ګټلی څنګه او خرچ کړی دې څنګه دا تپوس به کوي مال دې ګټلی څنګه او خرچ کړی دې څنګه څلورم تپوس به وشي څلورم تپوس د میدان معاشر چې علم دې څومره او عمل دې څومره علم دې څومره بل ته خو به لګیا وي چې دسې کوه خپله دې پې عمل وو که نه مولي صاحب تا خو به بل ته وې خپله دې پې عمل کو بل ته دې وې خپله دې پې عمل کو نو علم دې څومره او عمل دې څومره یا الله زموږ عمل زموږ د علم مطابق کې الله چې په کومو خبرو راته علم دې الله په هغې راله عمل راکړي الله په هغې عمل راکړي الله ډېره مبارکه میاشت ده نو دې کې د چا سره دا حسابونه مه کوئ چې شل وکئ نو اته پکې رالی که نه رالی پکې او چې اته وکړي نو شل پکې رالی نه چې شل دې وکړه نو اته پکې رالی او چې اته وکړي نو شل پکې راله نه بهر صورت الله تبارک وتعالی وایي دا وعدې مې د هغه چا د پاره دي چې څوک زما د ودرېدو نه زما د پیشۍ نه یریږي واستفتحو او هغې فیصله وغوښتله پیغمبران چې تنګ شي جو فیصله وغواړي واستفتحو هغې فیصله وغوښتله یعنی پیغمبران چې کله تنګ راشي که نه نو په معنی د فتح سره د الله نه یې طلب وغوښتو نوح علیه السلام څه وي رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا یا الله په مخ د ځمکه هیڅوک پرې نه دي یا تینه مراد داری چې انبیو مدد وغوښتو یا تینه مراد فیصله وغوښتله چې یا الله زمونږ او د دې قوم په منځ کې فیصله وکړه وخاب کل جبار عنید نامراده شو هر سرکشه او زدی هر سرکشه او زدی چې دی دا نامراده شو من ورائه جهنم چې دا هغه مخې ته دوزخ دی ویسقا من ماء سدید سکولی به شي په ده باندې هغه اوبه سدید د وینې زونه د وینې زوي دې دانې نه چې دغه وینې زوی راوځي دا به د جهنمیانو باندې سکي چې ویسکا یتجرعه ګوټ ګوټ به یې تیری ګوټ ګوټ د دې نه به بدبویي ځي نو چې سړی خولې ته اوبه نږدې کې او بدبویي تیزي دا دې څکلی شي دا دې په یوه اپړه څکلی شي نو دې یتجرعه دا به دې ګوټ ګوټ سکي په یو ځای باندې به یې څکلی نه شي بدبویي به ترېنه روانې نو دې به دا ګوټ ګوټ سکي ولا یکاد یصیغه او په اسانۍ سره به یې نشي تېرولی ویأتیه الموت او مرګ به ورته راځي من کل مکان د هر طرف نه د مکان نه مراد دلته هر اندام دی د هر اندام د طرف نه به ورته مرګ راځي خو الله به یې مړ کوي نه جهنمي ته به د مرګ هغه سختي راځي خو مړ کوي به یې نه ځکه که مړی کړي نو بیا خو ده ته آرام او راحت راغی چې مړ شي خو عذاب ختم شو
نگور نبا ولدی سی جون ورکی چی دے پاک آرام حاصل کی نبای مڑکی چی آرام پاک حاصل کی تا سو بلی دے کنا بازی بیماری دا بند دی سی نروغی چی دا جون نا پایدن نشی اغسط لے او دل تو صرف دا تکلیف دا پارا ورط جونی نو دا جہنمی جون چی دے دا با دا تکلیف دا پاری زکا لا یموتو فیہا ولا یحیا وی نبا مری و نبا جوندے نو چی نجوندے نمبڑی نبا سی جون با دسی چی پیدا بنشی حاصل والے او دا عذاب دا پارا با اللہ جون ورکی نو ما ہو بی میت او نبا دے مڑکی گی ومی ورائی عذاب غلیز او مخید دا تبا سخ عذابی یا اللہ زمون دا طولو تینا حفاظت نصیب کی اللہ دا مبارک میاشتا اللہ دا دی پا برکتم دا جہنم نا حفاظت نصیب کی اللہ مونگ لجنت راکی اللہ مونگ لجنت راکی فرمائی وقال الذین کفروا ویل اغی کسانو چی کفر کڑیو لی رسولیهم خپلو رسولانو تا لنخرجنکم من اردنا خامخا با اوباسو منگتا سو دخپل ملکنا دخپل ازمکنا او لتعودن فی ملتنا یا بخامخا رو گرزی تاسو زمونگ دین تا فا اوحا الیهم ربهم نوحی اکلل دیتا رب ددوی لنهلکن الظالمین چی خامخا قلاک بکمون ظالمانو لرا ولنسکننکم الارد خامخا با اوسو منگ تاسو فزمکا کی من بعدهم پس ددوینا ذالک لمن خافا دا وعده دا اغا چا سر دا خاف مقامی چی یریگی دا پیشی زمان و خاف وعید او یریگی دا عذاب زمان وستفتحو او اغی فیصل اغوختلا و خواب کل جبار عنید او نامراد سو هر سرکش او زدی من ورائی جہنم چی دا غمخی تا دوزخ دے و یسقا من ما ان صدیت سکولے کی گی باغت دا اغی ابون چی وینی زوی وی یتجرعوهو گڑ گڑ بطیری ولا یکادو یسیغوهو پا اسانی سر بنشی تیرا ولی دیلر ویعتیه الموت و رازی بدتا اسباب دا مرگ من کل مکان دا هر طرف نو دا هر اندام نا وما هو بمیت او نبوی مڑکی دن کے من ومن ورائیه او مخددتا با عذاب غلیز عذاب سخوی